بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د بیسیک آی ټي د برخې د انټرنیټ زده کړې ته. زه سمپل راځم. لومړی ځان سره دلته وین ورډ اوپن کوم چې یو کارت د انټرنیټ په حوالې سره موږ ځینې تعریفونه تاسو ته ولیکو او د هغې نه بیا تاسو څنګه وکړئ زده کړه وکړئ. تر ټولو لومړی راځم تعریف لیکم د انټرنیټ چې په خپله دا انټرنیټ څه شی ده. زه راځم سمپل دلته دا ټکس په لږ غټ کړم تر څو معلومات وشي. سمپل دلته لیکم چې وټ از انټرنیټ. په خپله دا انټرنیټ څه شی ده. دا یوه ډېره کامن پوښتنه ده چې د هر چا په ذهن کې ګرځي چې انټرنیټ څه شی ده. زه سمپل دلته د انټرنیټ تعریف لیکم انټرنیټ is a global network. Internet is a global network of billions of computer and other electronic devices. Of billions of computer and other electronic devices. انټرنیټ په خپله دا په بیلیونونو الکترونیک ډیوایسز دا څنګه ده، دا یو نیټورک ده، دا یوه شبکه ده او د دې په مرسته باندې موږ څه کولی شو، ډیټا شیرینګ ورباندې کولی شو، یو د بل احوال پرسي ورباندې کولی شو. څومره ضروریات چې د ژوند دي او د یو بل نه هغه انسانان لرې وي، دا د انټرنیټ په مرسته موږ څنګه کولی شو ترسره کولی شو. نو دا د انټرنیټ څنګه تعریف شو چې دا یو ګلوبل نه معنا ده چې ډېر پراخه نیټورک ده د بیلیونونو کمپیوټرونو او نور برقي ډیوایسونو لکه موبایل شو، سمارټ فون شو، دا ټول په دې کې څنګه د الکترونیک ډیوایسز کې راځي. یو دومه خبر دا ده چې انټرنیټ سره خوا کې ویب براوزر څه شی ده. وټ از ویب براوزر؟ دا به سمپل داسې بولډ کم، سایز به هم ورلګه کړم. ویب براوزر موږ داسې تعریفوو چې دا څه شی ده، دا یو اپلیکیشن ده. دا څنګه ده؟ ویب براوزر از ان اپلیکیشن. ویب براوزر دا په خپله ګوره یو سافټویر ده. څنګه سافټویر ده؟ ګوره داسې یو اپلیکیشن ده which is used کوم چې استعمالیږي to access and view websites. to access and view website. ویب براوزر څه شی ده؟ ویب براوزر داسې یو اپلیکیشن ده چې موږ ته دا فیسیلیټي راکوي تر څو د هغې په مرسته باندې موږ څه وګورو، مختلف قسمه ویب سایټونه وګورو. چې مثال د دې څه شی ده، د ویب براوزر مثال، اگزامپل د ویب براوزر اگزامپل ګوګل کروم نوم تاسو اورېدلی ده، ټول بلد یاستو د دې نوم سره. د چا سره؟ د ګوګل کروم سره. ګوګل کروم چې کوم ده دا په خپله باندې یو ویب براوزر ده. ګوګل کروم یو. همداسې د ګوګل کروم تر څنګ موږ او تاسو چې استعمالوو فایرفاکس، موزیلا، سفاري، دا ټول څنګه دي؟ دا په خپله باندې ویب براوزرې دي. دا دویمه مسله. کله چې هم موږ معلومات سرچ کول غواړو، فرض مثال تاسو غواړئ د انټرنیټ باره کې معلومات پیدا کړئ، نو تاسو سره به دلته یو براوزر موجود وي. تاسو ته ښکاري دي ټاسک بار باندې ما سره دلته ویب براوزر څنګه ده، دا ګوګل کروم نښه ده موجود ده چې د دې په مرسته باندې موږ ډیټا څنګه کولی شو سرچ کولی او پیدا کولی شو. نو دا د څه شي تعریف شو؟ د ویب براوزر تعریف شو. اوس دلته د ویب سایټ کلمه موږ سره ذکر شوله چې د دې په مرسته باندې موږ څه کولی شو، مختلف قسمه ویب سایټونه کتلی شو. اوس راځم په خپله دلته لیکم چې دا ویب سایټ په خپله څه شی ده. دریم څه شی سو؟ ویب سایټ. What is website?
ویب سایټ څه اول انټرنیټ، دویم موږ سره راغی ویب براوزر، او دریم چې کوم راغی دا ویب سایټ راغی. ویب سایټ د ویب سایټ تعریف سمپل ځل لیکم. ویب سایټ مختلف قسمه تعریفونه لري، خو لیکن جنرال تعریف چې دی کوم دا a group of worldwide web pages usually connecting hyperlinks to each other. یا به داسې ولیکم a group of web pages that are connected with each other under one domain. د مختلفو ویب پیجونو مجموعه چې دا د یو ډومین په اساس څنګه وي تړلی شوي وي کنیکټ شوي وي دې ته بیا ویب سایټ وایي. مثال درته وایم، اوس چې کله دا د وزارت معارف ویب سایټ موږ چک کوو، هلته ګوره د کتابونو په باره کې ځان ته معلومات شته ده، د ګیلري په هکله ځان ته معلومات شته، د وزیر د معارف په هکله ځان ته معلومات شته، د خبرونو په هکله ځان ته معلومات شته. نو دا معلومات څنګه دي مختلفو ویب پیجونو کې موجود دي. کله چې دا ټول ویب پیجونه سره یو ځای شو د یو ډومین په اساس باندې، نو بیا دې له څه وایي؟ دې له بیا ویب سایټ وایي. او بیا دا ویب پیج چې کوم د ویب پیج what is ویب پیج؟ اوس خبره دا ده چې ویب سایټ موږ تعریف کړ، ویب پیج څه ده؟ اوس زه سمپل راځم د ویب پیج تعریف دلته لیکم. ویب پیج څه ده؟ ویب پیج د دغه ویب سایټ یو وړوکې برخې ته ویب پیج وایي. د ویب سایټ چې ده یو وړوکې برخه a simple document of website is called web page. اوس په ویب سایټ کې موږ سره مختلف قسمه ویب پیج موجود دي. چې کله خبره د یو ویب پیج راغله، لس ویب پیجونه موږ سره موجود دي، دا لس واړه چې کله سره یو ځای شو نو موږ ته ویب سایټ برابر شو. لیکن د هر یو ته جدا جدا بیا څه وایي؟ دې ته بیا وایي ویب پیجز. دې ته بیا ویب پیج وایي. یو بل اصطلاح چې هغه موږ ډېره کاروو په ورځني ژوند کې، هغه ته وایي سرچ انجن. واټ از سرچ انجن؟ زه راځم دلته سمپل ځان سره لیکم واټ از سرچ انجن. سرچ انجن اصطلاح به تاسو شاید اورېدلې وي او استعمال کړي به مو هم وي چې سرچ انجن په خپله باندې څه شی ده. زه سمپل راځم د سرچ انجن تعریف لیکم. داسې لیکم a search engine is a web-based tool that enable user to locate information on the World Wide Web. Is a web-based tool that enable users to locate information on the World Wide Web. سرچ انجن دی ته وایي چې موږ په ورلډ وایډ ویب کې www چې موږ ورته وایي، په دې ځای کې دا معلومات دا څنګه کې دا ټول پیدا کړي موږ ته، چې کوم ځای کې معلومات موږ پکار وي هغه معلومات موږ ته څنګه کې پیدا کړي وی ګورو. مثال درته وایم، اوس زما یو ویډیو پکار ده، زه وایم چې دا
کنټرول پینل په خپله باندې څه شی ده. نو زه سمپل راځم او ځان سره په څه شي کې سرچ کوم؟ په یوټیوب کې سرچ کوم. یوټیوب. نو چې کله یوټیوب کې دا مربوطه لینک د ویډیو ما پیدا کړ یا مې په خپله باندې هماغه ویډیو پیدا کړله نو دې ته بیا څه وایي؟ دې ته وایي سرچ انجن. همداسې که زه چېرته ګوګل ته راشم، چېرته دا ګوګل په خپله باندې دا څنګه دا یو سرچ انجن ده. زه به کې یو څه شی سرچ کوم که نه، که یو اپلیکیشن هم پکې را اوپن کوم ګوره، او د دې تر څنګ MSN په نوم باندې یو بل څنګه ده سرچ انجن موجود ده. نو دا هغه مهم ټرمز او اصطلاحاتو د انټرنیټ په هکله باندې، د ویب سایټ په هکله باندې، د براوزر په هکله باندې. راتلونکي کلاس ته به له خیره سره بیا موږ فردر مخ په وړاندې باندې د انټرنیټ په حوالې سره بحث کوو.